د بلخ ولایت په چمتال ولسوالۍ کې د بیبي عایشې صدیقې رضی الله تعالی عنها په مدرسه کې نږدې 400 تنه نجونې او هلکان د دیني او عصري علومو په زده کړو بوخت دي. دغه مدرسه چې د یادې ولسوالۍ د ترکي امام صاحب په کلي کې موقعیت لري 4 کاله وړاندې د یو شمېر ځایي قومي مشرانو او د اسلامي امارت د مسؤلینو په هڅو جوړه شوه. د دې مدرسې یو تن استاد وایي چې په دغه مدرسه کې 120 تنه زده کوونکي د شپې لخوا او 200 تنه زده کوونکي د ورځې لخوا د دیني علومو په زده کړو بوخت دي او دغه راز نږدې 80 تنه ښځینه زده کوونکي هم دغلته دینی او عصري زده کړې ترسره کوي. اینجا 120 نفر لیلیان شاگرد داریم و 200 نفر شاگردای نهاری است که به ضمنشان 60-70 دختر هم است. اونا هم در اینجا درس میخوانه و مدرسین این مدرسه تقریبا 10 نفر استاد ما داریم که در مدرسه ما تدریس میکنیم. 2 تایم داریم که از طرف 8 بجه تا 12 بجه از 12 تا 4 بجه. نوموړي زیاته کړه چې په دې مرکز کې 10 تنه تجربه لرونکي استادان د لازمو ښوونیزو امکاناتو سره 2 وخته زده کوونکو او حافظانو ته درس ورکوي او دغه راز د بلخ ولایت له خلکو او پانګوالو وغوښتل چې د اقتصادي ستونزو په له منځه وړلو کې ورسره مرسته وکړي. ما مردم میخوایم که مثلا تجار باشه، دیگه مردم باشه که این مدارس علوم دینی تعاون و کمک کنه، شاگردا را کمک میکنه از طرف امارت و دیگه نمی مشکلاتایی که عمده د استاداست مثلا شاگردا داره باید توجه مردم، توجه تجارا باید در مدرسه د علوم دینی بیشتر زیاد باشه. دلته مرته استادان راځي مرته درسونه راکوي مرته د امارت اسلامي نه موږ خوشاله یو چې مرته دینی دغه د استادان دینی علم راشي مرته دې څه خوشاله یو. زه ډېر خوشاله یم چې په دې مدرسه کې درس وایم. زه د استادانو نه د هر څه نه ډېر خوشاله یم ځکه چې د امارت اسلامي د خوا دلته استادان رالیږل شوي دي او هغوی تنخوا ورکوي. مثال د خبرې موږ دلته ډېر خوشاله موږ ته د یادونې وړ ده چې د حضرت بیبي عایشې صدیقې رضی الله تعالی عنها دینی مدرسه په 1499 لمریز کال کې جوړه شوې چې لا هم په ځینو برخو کې ستونزې لري او اړتیا ده څو پاملرنه ورته وشي.